السلام علیکم لیدونکو، په دغه ویډیو کې به مونږ انټرنیشنلی سیسټم یایو. دغه نه مخکې مونږ ویلي وو چې فزیکس ډیل کوي فزیکل کوانټیټیز سره. فزیکل کوانټیټیز هغه کوانټیټیز چې هم میئر کیږي هغه ته مونږ فزیکل کوانټیټیز وي. فزیکل کوانټیټیز نه بغیر مونږ سره داسې کوانټیټیز هم شته چې هغه نه میئر کیږي، لکه نفرات شو، محبت شو، ښکلوالی شو وغیره. سیسټم انټرنیشنل ضرورت ویلې پیښ شو ارڅو چې لږه هیسټري وکسو. مخکې به یوې علاقې بلې علاقې کوم یونټس وو هغه به مختلف وو. د وجې نه بزنسمین ته، تجارت کوونکي ته چې هغوی به یوې علاقې کې کوم شی واخیستو هغه به یوه سټینډرډ سره تللی شو. هغه شی به چې کله بلې علاقې ته یوړو خرڅولو به نه هلته به یونټس بدل و، سټینډرډ به بدل و. د دې وجې نه هغوی ته ډېر مشکلات و. نو دغې د وجې نه ساینسدانانو یو انټرنیشنلی کنفرانس جوړ کړو په فرانس یو شهر کې. دغه کنفرانس 3 رقم یونټ سلیکټل، بیس یونټ، ډرایوډ یونټ، سپلیمنټري یونټ. ځینې ملکونه اوس هم داسې شته دي چې هغوی دا سیسټم نه دی اکسپټ کړی، چې هغوی کې موږ سره یو کې چې کوم ملکونه دي هغه شامل دي. دوی نه اکسپټ کولو د وجې نه یو څو پروجیکټه هغه پیل شو. هغوی کې موږ سره یو پروجیکټ ناسا والا په 1998 کې مارچ ته یو اربیټر لنچ کړی و چې مارچ نه ډیټا کلیکټ کړي. 9 میاشتې وروسته اربیټر چې کوم کلکولیشن و هغه غلطۍ د وجې نه هغه ختم شو، ورک شو. دا ویلې ځکه چې موږ سره دا کوم پروجیکټ و ناسا والا دا دوو ټیمو کنټرول کولو، چې یوه انګلیش یونټ استعمالول او دویم S.A.W یونټس. د دې وجې نه هغوی 325 میلیون تقریبا ډالرز تاوان یې وکړو او دا پروجیکټ چې شو ناکام شو. انټرنیشنلی کانفرنس کې موږ سره 3 قسمه یونټ سلیکټ شوي چې هغوی کې اول موږ سره بیس یونټس دي. بیس یونټس هغه یونټس دي چې هغه نوره یونټس موږ سره ډیفاین کوي. بیس یونټ موږ سره اووه دي، هغه ټوله موږ سره سکیلر کوانټیټیز دي. فار ایگزامپل لینث یونټي میټر، ماس کیلوګرام، ټایم سیکنډ، الیکټریک کرنٹ امپیر، thermodynamic temperature Kelvin, amount of substance mole, luminous intensity candela.